السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسير. ويشتمسي بارا سورة قمر ابتدانا دا مکی صورت دے پترتیب عثمانی کی دا صورت چکم دے نو دا 54 نمبر دے سلور پنزوستم او پترتیب دو نزول کی دا 37 نمبر دے و دیرشم نازل شوی دے پس دو سور طارق نا او مخ کی دو سور سواد نا ربط و مناسبت دی سورت دو ما قبل سر معلوم دے تاسو دا خبر بیان کلی وا چی دو سور قاب نا بعد هر یو صورت چې کوم دی نو ما بعد به د هغې نه ترکی وي. نو دلته کې هم که تاسو وګورئ نو په ماقبل صورت سورې نجم کې دا مسئله بیان شوه چې دا تاسو کوم معبودان ځان له په خپله باندې نیولي دي نو دی تاسو له شفاعت نشي کولی. وکم من ملکین فی السماوات لا تغنی شفاعتهم. نوسوت پدی صورت کی وئی یو قسم ل دلیل ولا بیانیں چستا سودا معبودان چکم دین ودئی اولی شفاعت نشی کولے زگا انا کل شیء خلقناه بقدر. ہر یو شیء اللہ وئی من پو یو خاص اندازہ کے پیدا کڑے دے دا ہر چیز مالک صرف او صرف اللہ دے نو د شفاعت اختیار هم صرف او صرف الله سره دی او غیر سره نشته دی. خلاصه صورت په اول او په آخر کې شکایت دی په دې درمیان کې زجر او تخویف اخروی بشارت اخروی او په دې میز د صورت کې به 15 نمونې د تخویف دنیوي بیانوي دارنگی احوال قیامت او اثبات د قیامت د پاره به یو نمونه بیانای چاغه انشقاق القمر دا. بسم الله الرحمن الرحیم. اقتربت الساعة نزدې شو قیامت وانشق القمر او اوچاود لسپمه. اقتربت الساعة
دا د اثبات د قیامت د پاره یو نمونه ده. یقتربت الساعة نزدی شو قیامت وانشق القمر او اوچاود سپمی. اوس د دې نه کوم انشقاق مراد دی؟ نو بعضی علما وی مراد د دې نه د نبی علیه الصلاة والسلام هغه معجزه ده چې هغې ته ویل کېږي معجزه د شق القمر. په یو موقع باندې بخاری شریف مسلم کې حدیث راغلی دی چې په یو موقع باندې کافرانو د نبی علیه الصلاة والسلام نه مطالبه وکړه که چېرې تا د سپمی دوه ټوکړې کړه نو موږ به په تا باندې ایمان ناړو. نبی علیه الصلاة والسلام د الله په حکم باندې د خپله ګوته مبارکه سپمی ته داسې کړه او سپمی الله دوه ټوکړې کړه. یو ټوکړه په جبل ابي قبیس باندې پرېوته او یو چې کوم دی نو په هندوستان کې پرېوته. باقاعده دی ولیدل خو لیکن دی بیا هم ایمان نه نړو ځکه وایي چې د هندوستان یو راجا و مالیبار د هغه نوم و وایي دا واقعه هغه په خپلو سترګو باندې ولیده او ځان سره یې په خپله ډایری کې ولیکله. سمود آباد بیا چې کوم دین یو صحابي دی د غنوم دی حبیب بن مالک رضی الله تعالی عنه هغه هندوستان ته راغلی او په تجارتي سفر باندې. نو دغه راجا ورنه د دې واقعې متعلق تپوس وکړو نو دې صحابي ورته باقاعده هغه خپل ټول حالات وی چې او دا زموږ په علاقه کې الله یو پیغمبر را لېږلی دی او دا دغه معجزه وه. راجا چې دا خبره څنګه واورېدن ډایرک مسلمان شو په ایمان یې پرې راړو. دا خبره لیکلې ده تاریخ فرشته نوم یو کتاب دی. دا یو مشهور کتاب دی د تاریخ تاریخ فرشته هغې کې دا مسله لیکلې شوې ده. بهر حالو یا خو تینه مراد دکه د نبی علیه الصلاة والسلام د شق القمر والا معجزه ده. دغه معجزه دینه مراد ده او یاد دینه مراد داره چې قرب قیامت به د اسمان اسپمی به وچویږي. اسپمی به وچویږي دړې دړې به شي راپرې وبځي. والقمر عزت بل ځای راغلی دی. نو دوه خبرې شوې یاد نه مراد چې کوم دی معجزه د نبی علیه الصلاة والسلام د انشقاق القمر ده چا تیره شوې ده او یاد نه مراد د دې خبرې دی چې قرب قیامت چې کوم دی نو دا معجزه د اسمان د سپمی به وچویږي. اقتربت الساعة نزدی شو قیامت وانشق القمر اوچاو دل سپمی. قیامت نزدی شو سپمی اوچاو ده او ماوی یا مراد ده دین سه شیره چه قیامت ده نزدی با ده سپمی اوچویگی. نو پدی که اثبات ده قیامت گئی. الله فرمایی لکه سرنگی چه سپمی دو ٹوکلی شوا نو دغه شان به تاسو هم ټوکلې ټوکلې شئ او بیا چې څرنګې الله دا سپمی بیا یو ځای کړه نو داسې به تاسو هم یو ځای کوي او ژوندي کوي به مو. او دا د نبی علیه السلام د نبوت د صداقت دپاره وه.
وإن يروا كجر دي أويني آية يو معجزة يعرضوا دي إعراس كي داغينا ويقولوا أو دي واي سحر مستمر دا سحر دي فوخ جادو دي فوخ وإن يروا آية كجر دي أويني يو معجزة يعرضوا دي إعراس كي دينا الله وی دی په معجزو باندې ایمان نراړي دی په خپل سترګو باندې اولی د جسم ما د وځای شو دا سی بل لا معجزي و د نبی علی صلوات و سلام په لاس باندې الله ظاهر کړی لیکن دی دغه انکار کړي و ان يروا جریدی اوینی آیه معجزه یعرضو دی انکار کړي اعراض کړي و یقولو دی وای سحر دا خو جادو دی مستمر فوخ مستمر پوخ کلک دا خو ډیر کلک جادو دی ډیر پوخ جادو دی وکذبو دی تکذیب کړی دی واتبعو تابیداری کړی ده واتبعو او دی تابیداری وکړه اهواهم د خپلو خواهشاتو وکذبو دی تکذیب کړی دی تکذیب یې وکړو معجزه اولی دا بیا تی نم انکار وکړو دا تکذیب دی اولی وکړو واتبعوا اهواءهم دا غی مین وجه دا و چې دی د خپلو خواهشاتو تابع شو خپل خواهش پسې روان شو نو د خواهش په مقابله کې دی چې کوم دین د الله د دین د پیغمبر د معجزو تکذیب وکړو وکل امر مستقر وكل امر مستقر دا جواب دی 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 اعتراض چې دی وی دا پیغمبر چې کوم کار وکړ دا جادو دی سحر مستمر نو دلته کې د امرین نه مراد څه دی امر مؤثر مقصد د خبر ادارې چې دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کومه خبره کوي دا جادو نه دی بلکې دا د الله امر دی چې په دې کې د دوی په دې دعوت کې تاثیر پیدا کړی دی او هغه اثر چې کوم دی نو په تاسو باندې کیږي ولقد جاءهم په تحقیق سره راغلی و دی ته من الانباء د واقعاتونه انباء اغا عظیم الشان واقعات چې د هلاکت د سابق او اقوام دي ما اغا فيه جباغي کی مزدجر عبرت دي بلا واقعات او سراغلی دي په دې کې الله تعالی د کافرانو د سرکشی بیان کړي د کافرانو د عناد بیان کړي چې دا کاپیران چې کوم دي نو دا عنادګر دي دی سرکشه دي وګوره دی بل لا ډېر ویرولی شو د حکمت خبرې ورته وکړی شوې نصیحتونه ورته بیان کړی شو لیکن دی بیا هم ایمان نه راړي دا ولې نه راړي ها د صرف د عناد د وجې نه او د ضد د وجې نه ولقد جاءهم بتاقيق سرا راغلو دیتا من الانباء د خبروننا ما اغا فيه چپاغي کی من الانباء د خبرون واقعات د هلاکت ما اغا فيه چپاغي کی مزدجر عبرت دی حکمت دا حکمت دی بالغه حکمت دا دانشمندی دا بالغه پورا سمانا دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام چې دی ته کومې خبرې کوي دا دی ته کوم خبره رااله دا قرآن ورته کومه خبرې بیانوي دا پوره پوره حکمت دی خو سکدی باندې د عینات پردې نه وي بالغه تامه بالکل پوره تمام دا دی ته لوی حکمت بیانولی شي
خوځدی چې ایمان راړي نولی پین راړي هلته کې مسله دار چې د دې پلون باندې پردی د عنایت پر دی دي فما دون النذر نو نه په ور نه کړه دی تا اغیرولو نذیر فما تغنی ایس پایده ور نه کړه دی تا ان نذر يرولو دا فات بریعیه ده یعنی د سابقه او امتونو حالات و ترالل د سابقه او اقوام کیسی و بیان شوی او باوجود د دین دی قران طرف ته توجه نکلا ایمان پیرانلو نو زکه و تا غ واقعات ایس پیدا ور نکلا ترجمه معنی خ نظر ساتي ګور ګران ده فتول عنهم بس اعراضک د دینا اس نبی علیہ الصلات والسلام ته الله تسلی ور گئی چستا نصیحت انتہا ته رسیدلې دی دی ته دلائل لالل اوس کدی چر ایمان ناړي خود دی د پاره پیدا ده او که ایمان نراړي نستا په کې هیڅ نقصان نشته دی انا هدیناه النجدین الله وی مونږ خودلې دی ته دواړه لاري فتولى بس اعراضك عنهم ددينا يوم بارز باني يدعو الداعي چراو بری دیلرا را بلون کے راو غواری دیلرا را غختون کے الى شيء نکر اغیوشی ناشنا تام ناشنا شيء وہ یہ گئی کنا شيء نکر و تولی ہوئی چی دا سی ناشنا منظر دا سیناشنا آواز دا بچری دی اوریدلی نی او د ید عدائن مراد سے شیری د اسرافیل علیہ السلام اغه شپیلای د اشاره ده اسرافیل علیہ السلام بشپیلای وای بیا بو سره حواز مو کی حلمو الی عرض الرحمن د الله تعالی دربار ته حاضر شي نوڑنبای خبر سوکلا الى شیئ نکر خوش عن چه کتب بی ابصار هم سترگید دی یخرجونا دی براوزی من الاجداسی دی قبرنونا که انهم گویا که دی جراد ملخان دی منتشرون خوارو وارو اللہ وی دی با دی سترگی بیٹی دی نیولی دی زلتونو نبڑک نظر دی نیولی خبر بنیشی گولے حیا بولے ورزی شرمی کی با خبر بانی پوش ہوئی کنا خوشان ابسواروہم ذلیل بئی گد بئی استر گی دے دئی بل یخرجون من الاجداس دئی بروزی دے قبرون نہ دے حکم دے اللہ دے وجی دا سی بر روانی کانہم جراد منتشر خلق بم ډیر زیاتی بد حواس به ګډ وډ وای نو چې روان انت وای کی نظام الله خان چې رواني دا مولخان خان چې اس راځي یو خواټوب کی بل خواټوب دی دی بم د ک شانتی په یو په بل باندې ورزی مهتعینا الی الداعی دی بمنډی وای بلون کی طرف تا آکم بلون کې چې دی اسرافیل علیہ السلام داغه طرف ته بټول رواني منډه بوي یقول الکافرون او بوي کافرانو هاذا یوم عسر دا رز د سختم نو دا نسبت د سختې کافرانو ته زکه وشو چې په مؤمنانو باندې به سخت نه سخت وي په کافرانو باندې یقول الکافرون هاذا یوم عسر کافران بوي ولګه دا رز خونن ډیر زیاته سخت ده سڑیر ناشنا رز دا عجیب رز دا خبر بانی پوش وی نو دای و دا دا تخویب یو خروی ورکو اس اغا پینزن امونی دا دنیا بیانی چه کم و خلق و ایمان نو را اوڑی اغای دنیا کم اللہ حلاک کردی دی نو دا اغا پینزو قومون و نمونی و توس بیانی یو پا اغا نمونو که طول ناول نمونا دا قوم دا نوح علیه السلام دا دی اول زګراړه چې په مخ د زمکه باندې لومبه کوم
چې تکذیب د پیغمبر کلو نه داو دویمه دا ده چې په ځمکه باندې د ټولو نه زیات دعوت چې ورکړو نه نوح علیه السلام ورکړو خو قوم یې رټه سلامست شو کذبت تکذیب کړو قوم نوح قوم د نوح علیه السلام د نوح علیه السلام قوم تکذیب کړو څنګه تکذیب کړو فقالوا عبدنا د بند زمنګا کذبت تکذیب کړو قوم نوح قوم د نوح علیه السلام قبلهم روان دي ددينا مخك ددينا كذبت تكذيب قلو قبلهم روان دي ددينا قوم نوح قوم نوح عليه السلام فكذبوا دي تكذيبك عبدنا دبند زمنگا الله نوح عليه السلام دخبل نسبتك چدا زمن بندو دا كذبوا دو بيروي كذبت قبلهم قوم نوح كذبوا دو پیری دا خبر وکړه نو سو کوئی دا دویم تکذیب چې دین دا تفسیر دې ما قبل او بازی وی دا تکرار د پاره دی چې د دې مسلسل کار چې کم دین دغه تکذیب وو د دې د نسل کاروم دغه تکذیب وو بس تکذیب به کو د پیغمبرانو كذبت تكذيب قوم نوح قوم نوح عليه الصلاة والسلام قبلهم روان دي دينا فكذبوا دي تكذيبك عبدنا دبند زمنگا وقالوا دي وي مجنون دا پیغمبر لیوانه دي وزدو جر او رتل شوه دي وزدو جر او رتل شوه د الله د دین تبلیغ به ورکاو دی برټو دغه خلاف به مختلف حربي استعمالولې او بعضی پکې داسې مو تفسیر بحر محیط لیکلی دي بعضی چې په مختلفو حربو سره به نوح علیه السلام د رکاوټونو اچول کله به پلار کې ولیدن خپی به کو خو چې کله پری به خو د هوش کې براغي نغه به دک دعا کولا اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون الله زما دې قوم د هدایتو کې دین پويږي او د وز دو جر یو معنا څه ده دا عتب دی په مجنونون باندې نو دی سوی دا پیغمبر لیونی دی دا لیونی دی په د پریان ناغلی دی عقل ختم شوی دی نه نیم سوه کال نوح علیه السلام د دی دا خبرې برداشت کړې خیر کې دعا وکړه فدعا ربه سوالکو نوح علیه السلام در خپلنا انی زچی ما مغلوب کمزور یم فانتصر ته زما امدادو کی فانتصرنی امدادو کی زما الله ز کمزور ما او بس ته زما امدادو کی دی قوم خو زما تکذیب وک الله د نوح علیه السلام دعا قبول کړه ففتحنا نمونگ پرانستو ابواب السمای دروازی دسمانو بما ایم من حمیرین پوبو جبای دیدون کو سرام اللہ وی دسمان والی می پیرا کلاو کری دسمان دا غالی نو برا زوانی شوی قیل یا اردو بلعی ماکی و یا سماو اقلعی التا تیر شو ورپسې وفجرن الارض او جاری کلمنګ دې زمکې لرا عيونن چيني
فالتقى الماءون یو ځای شي اوبه د ځمکې او د اسمانو دوباره اوبه هم راتلي د لاندې هم راتلي دا یو ځای شو بس اوبه نه وي سم طوفانونو على امر قد قدر على امر قد قدر د پاره د پوره کولو دغه امر قد قدرا چې تحقیق سره دغې فیصله شوې وه د ځمکې او د اسمان اوبه الله یو ځای کړې نو تفصیل تاسو ویلو دولسمه سپاره کې اتلسمه سپاره کې چې دوی پکې الله هلاک کړل او نوح علیه السلام او دغه ملګري الله کشتۍ کې بچ کړو وحملناه من پور دکو دی نوح علیه السلام لرا على ذات الواح على سفینه په کشتۍ باندې څنګه کشتۍ وه ذات الواح و دسور چې دا مېرمنه د تختو وه او مېرمنه د میخونو وه الواح جمع د لوح ده دا ویل کیږي تختۍ ته او دغه کشتۍ د تختو نه جوړه وه او دسور جمع د دسار ده دا اوږدو اوږدو میخونو ته وایي نو نوح علیه السلام هم چې دا کشتۍ جوړه کړې وه نو د اوږدو میخونو نه او د تختو نه جوړه کړې وه نو عبارت به داسې شي و حملناه موږ پورته کړ دی نوح علیه السلام لرا على سفینه په کشتۍ باندې ذات الواح و دسر چې دا مېرمنه د میخونو د تختو وه تجری دا به چلی دا به اعیننا په نگرانۍ زمون کې جزاء لمن کفر دا بدله وه د پاره د هغه چا جزاء د پاره د بدلی اغستو لمن د پاره د هغه چا کانه چې او دی کفرا چې ناشکری کړی شی وه الله فرمایي دا کشتۍ چې وه دا به زموږ په نگرانۍ کې چلېده دا جزاءً چې کوم دی دا مفعول له دی نو پیل ورته موږ راوباسو اعرقوا جزاءً غرق کړی شو دی د پاره د بدلی اغستلو دا بدله مې ترې د چا د پاره واغستې ده لمن د هغه چا د پاره کفرا کان کفرا چې او د ده ناشکری کړی شی وه چې دا نوح علیه السلام و ولقد په تحقیق سره ترکناها موږ پرېښوده دی کشتۍ لرا آیتا یو عبرت فهل من مدکر آیشتې څوک نصیحت اغستونکې الله وایي دا کشتۍ بیا موږه د عبرت یو نشانه وګرځوله کشتۍ الله راوسته چې قوم الله غرق نو راوستې دا د جودي غر د پاسه ودروله چې دا روستنی خلک دی نه عبرت والي وی د دې امت ام اولینو دا کشتۍ ولیده فهل من مدکر څوک څه نصیحت استونکې چې دین نصیحت والي عبرت دینه والي فکیف کان عذابی سرنگی و عذاب زمام و نظر او یرول زمام زما غذاب سنگ دے زما یر بیا سنگ دا اللہ وی چکل غذاب زما راشی بیا سنگی ولقد یسرنا القرآن بتحقیق سر منگ آسان کر دے قرآن شریف لرا لذکری دفار دے نصیحت فہل من مدکر آئے سوکشتے نصیحت اغسطن کے دے دینا د ټولو واقعو په اخر کې الله دغه بیانوي ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر استفهام کوي دا قرآن مې تاسو آسان کړی دی
قرآن میں داسان کڑے دے سوکھ سے دین عبرت والی. یعنی دا ہر انسان دا پار دا خپل شان مطابق پا قرآن کی نصیحت و عبرت موجود دے. او بعض علماء دا دین دا مانا غستی دا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ لِلْحِفْزِ پا دا گیگ سر منگا سان کرے دا قرآن شریف دا پار دیا دولو دا دا قرآن معجزہ دا دا دم رلوی کتاب انسان پسینہ کی یادی او پسینہ کی ضبط گئی دا بغیر دا معجزین نشکی دے. پوئے گئی کنا تا سوگوری پوچھے معشومی معشوم جنائی قرآن شریف و تا اللہ پاک یاد کی دا دا قرآن معجزہ دا. ورپسی اللہ دوی منمونہ بیانی تخویب دنیاوی چپاغی کی بیان دا ہلاکت دا قوم دا چا دے دا حضرت ہود علیہ السلام دے چا عادیانو او دا دیم دا ہلاکت تفسیری واقعہ پاتم سپارہ کی دولسم سپارہ کی ال تک تیرہ شیم ہوا دل دے بیا ذکر گئی کذبت تکذیب کڑو عاد عادیانو دا خپل پیغمبر چہود علیہ السلامو فقی فقان عذابی سرنگ و عذاب زما و نصر او یرول زمام زما غذاب راغ اندی یہ سنگ اول انا ارسلنا یکینا منگ لیکلو علیہم پدی بانی ریحن سلے سر سرن تیزا تیز سلے اللہ وی ما پدی بانی لیکلو بادی سر سر شر شیب ماتو تیز ہوا بعد ری ہنسور سر مان چاہیے اکڑی دا یخ ہوا فی یوم پارس کی نقص منحوس کی سپیرا کی مستمر چدائمی وا مسلسل وا نو پرزو کی سپیری نی خدا سپیرا و پا حق دی کی تاسو بھائی انشاءاللہ وی سور حق کی سبع لیال و ثمانیت ایام وشپی اترز مسلسل دا سیلے چلی دا فی ایام النحسات لنذیقهم پا غرزو سپیرو کی نماوی رز کے سپیروالے نی ددائی پشان کی سپیری وی چی بدائی بانی غذابو خبر بانی پوش ہوئی فی یوم نقص مستمر پاغرس کی جس پیرو مستمر دائمی سنگ سلے وا تنزع الناس چراو باسل بے داخل کو کانہم گویا کی دی اعجاز نخل تنید کجور دی منقعر دی ویخنا رئیس تلکڑی شوین دا سیلے چلالا وی دومر تیز سیلے وا چکم ملائکو پلاس کی ونو اغیم واق بیان لرد کابو کولو کم ملائکی چ اللہ پا دی مسلط کردی وی نو دا اغی پلاس کیم ٹکاوی دن اغی پیم واق نلرد دور پا زور کرالا دی لال خپلو کورون و محلاتو دا دن شوزان پسی ورون بن کرل دا دروازو پا دی چونون کی و پسی وردن نشوا دروازی ولی ما تکلی او د یرا بار کل دا سی په بره باندې به بوتل لولی بلاګانو شپېته غزا اتیا غزا سلو نیمې شری غزا شپک شری غزا د یو یو سړیو نو دا دور لوی بلا چې په بره بلاړه یو بل سر بو جنگیدل یو غرب را بل کا تزم کلا او تانی ونی بلارو سټونه به ماچ واللاوی کانہم اعجاز نخل منقعر گویا کی داغ تنیوی د کجورو لړولو کړو شو کجورا چریوی خراو لړې او تنی داسیو فقای بگان عذابی سرنګ او غذاب زما و نظر او يرول زما ولقد یسرنا القران اب تاکی سرمنګ آسان کړ دے قران شریف
لذکری د پار د نصیحت فهل من مدکر آیشتے سوک نصیحت اغسطن کے ددی نام اوگورا کنا د ہود علیہ السلام قوم سر میں سکارو کو دی میں ہلاک لو کنا غرق میں کلو کنا اللہ تا گور گران ندا اللہ تا اس خبر اگران ندا عذاب راستل ار قسم اللہ تا آسان دی سنگ اللہ دی ہلاک لل نو دردی زی پوری اللہ تعالی دو نمونی بیان کری دردی زی پوری اللہ جل جلالہ دو نمونی بیان کری یو دو قوم دو نوح علیہ الصلات والسلام او یو دو قوم دو ہود علیہ الصلات والسلام کافرانو تاسو خون انکار کوئی دو قیامت نا خو قیامت گور را روان دے بچ کے دے دن شی گو رہی او اللہ پا قیامت کی خروس تو دنیا کیوں اللہ تغذاب اور کل سگران ندی نوح علیہ السلام قوم چی ایمان را اللہ غذاب اور کو ہود علیہ السلام قوم چی ایمان را اللہ والغذاب اور کو او ذلیل اقلل پو دنیا کی رسوا اقلل دا خیرت اگا غذاب و تلا پاتی رہی بہرحال بس دا ڈیر دیکھا سبق لگو سبق اشتے دینا وہ ترجمہ لگا گران دن دی وجہ بس دا کافی دی بیاو گو رہی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم اقتربت الساعۃ نزدیش قیامت وانشق القمر او اوچاو دل سپمائی وَإِن يَرَوْا كَشَرِ دِيُوِنِي آيَةً يَوْ مُعْجِزَا يُعْرِدُوا اِعْرَاسِ كَي وَيَقُولُوا دَيْوَائِ سِحْرٌ مُسْتَمِرْ دَا سِحْرْ دَي پوخو وَكَذَّبُوا دَي تَقْزِيب کلے دے وَاتَّبَعُوا تَابِدَارِي کلے دا وَآمْ دُ خواہِشَا دُ خُلُو وَكُلُّ أَمْرٍ أَوْ هَرْ يَوْ كَارْچِ دَي مُسْتَقَرْ قَرَارَيْنِ اُن کے دے مُسْتَقِرْ قَرَارَيْنِ اُن کے دے بَخْفَلْ وَخْكِ وَلَقَدْ جَاءَهُمْ پَتَا کی سر راغلو دیتا مِنَ الْأَنْبَائِ د خبرونو د حلاکت د ماسو فی چپائی کی مزد جر عبرت دے حکمتن حکمت دے بالغتن فورا فما تغنی النظر او د پور نکل دی تاغا یرولو فما تغنی النظر یوم پتولا انہم تم اخوالو ددینا یوما پارزمانی یدعو الدائی چراو بلی دی لر را بلن کے یدعو چراو غواری دی لر ادائی را غختن کے الہ شیئن اغشیتا نکر چناشنا دے بد دے خوش عن چ کتبوی ابسوار ومستر گد دی یخرجونا دی براوزی من الاجداسی دی قبروننا کانہم گوئے کی دی جرادن ملخان دی منتشرن جرادن ملخان دی منتشرن خواروارو محتعینا دی ومنڈی وہن کی الادعی بلن کی دا یقول الکافرون اوبوی کافران هذا یوم دارز دا غصر سختا کذبت تکذیب کلو قبلهم روان دید دینا قوم نوح قوم دو نوح علیہ السلام فکذبو دی تکذیب کو عبدنا بند زمنگا وقالو دیوی مجنون دالی ونی دی وزد جر او رتل شیو فدعا ربهو دو دعا اکلا در اخپلنا انی زچی ما مغلوبن مغلوب ایم غاجز ایم فانتصویر زمائیم دادو کی ففتحنا نمون پرانستو ابواب السماء دروازی دسمان بما ایم منحمرن فوبو بیدیدن کو سرا وفجرن الارض جاری کلمنگا زمکی لرا عیونن چینی فلتقل ما یوزی شیوبو دزمکی و دسمان علا امرن دپار داغ کار قد قدیرا چپتاکی سر پیسل کل شیوا چا غذاب ددیو وحملنا ہومنگ پور تکدل را علا ذات الواحن پاکشتای بانی چی دا مرمن دا تختو و ودو سرین او دا رنگی دا میخونو و تجری چی دا چلی دا بی آیونی ناپنی گرانای زمنگی جزا اللی من کانا چی دا بدلوا دا پار دا غچا کانا چی او دے کفرا چی دا جزا ان دا بدلوا لمن دا جزا ان دا بدلا غستلو انتقامو لمن د پار دا چاکان چو دے کو فرا چنا شکری گل شیوا ولقد ترکنا اپ دا کی سرم پر خود دی گشتے لرا
آیتن عبرت پہل میں مدکر آیسو شتے نصیت اغسطن گے فکیف کان عذابی سرنگی و عذاب زما و نظر و یرول زما ولقد یسرنا القرآن پداگیک سرمنگ آسان کر دے قرآن شریف لے ذکر دے پارد نصیت فہل میں مدکر آیشتے سو نصیت اغسطن گے کذبت تکذیب کرو عاد عادیانو فکیف کان عذابی سرنگی و عذاب زما و نظر او یرول زما انا ارسلنا یقینا من راولی غالیہم پدیبان ریحن سلائے سور سورن تیزا فی یوم نقص بارز کی چس پی رو من من مستمر او مسلسل و تنزع الناس چرا واسل بے خلق لرا کانہم کو یک دی اعجاز نخل آتنی دید کجر و منقعر لڑولی شوی فکیف کان عذابی سرنگی و عذاب زما و نظر او یرول زما ولقد بدا کی سرا یسرنا القرآن اللہ وی منگا سان کڑے دے دی قرآن شریف لرا انا للہ ولقد بدا کی سرا یسرنا القرآن منگا سان کڑے دے قرآن شریف لرا لذکر دے پار دے نصیت فحل میں مدکر آئشتے سوک نصیت اغسطن کے دے دینام صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الكریم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين پرون ما مسئلہ بیان کھڑی وا لگون تزان پا مسئلہ بانی پا اکول پا کھاری دا سینا چی بغیر دو وضاحتنا پیو مسئلہ بانی بندہ پوانی ادک کشان تی ما داوی چی کلا یو ختم دو قرآن مجید یا یو نیک عمل پاغی باندی اجرت واغستی دیشی نو آغی کی بیا ثواب نی نو چی ثواب نی دو بیا با مڑی دا تا سبخی لکا ماوی تا یو قاری سیبت اووائی چی مال دا طالبان ناولا چی دا قرآن مجید ختمو کی زب والا پا اجرت کی چی کم دین کپڑی ورکم یا بولا پیسی ورکم یا با پی ڈوڑای اخرم او غیرہ ولی نو دل تا کی چی کم دینو دئی دا قرآن خوانی اکڑا خدائی پہ اجرت واغست ہو چ اجرت واغست دن ثواب و تو میلاؤ نشو نمڑی تب دئی عیسیٰ علیہ ثواب بیا سنگ کئی چا تپوس کو چیر جی کمنگر ملمانی زنانا دلر نراغلی او اگئی خام خا دغ غم پرس کی یوشپا دوشپی دے رہی ہاں لگ مثال دا غی دا سرے د پے خبر نہ زنان راغلی دی او دلته کې ثوابای کې غم شوه دی غي اخور کر دیره دی او لازمه خبره چې دغه کور د ملمستیا په ترو باندې غي له ډوډۍ ور گئی او دغه زنانه چې کم دین سر ذکر او اسکار یا د قران شریف تلاوت دی مړی د فارو کیندا بسنګ گئی وملګریا ما خدا ویلو چې به تور اجرت د پیښور نه خو چې راغلی اغوستا ملمانی دی الډی بتا سری کای تعال سبق وای کو نه وای ته ور ډوډۍ ورکې اخو میلما دے خزان لیو خبر ادا خو لیکن داما چې کوم خبر کړی و نو ما داسی ویلیو چې تر یو جمعات یا د مدرسې نه طالبان ناولی د دې د پاره چې دې زمونږ مړی پسې ختمو کی او زه ول په اجرت کې پیسې ورکم یا به ول اجرت کې ډوډۍ ورکم نو الا ها پاری کې بعضی فقها ولي کلی دي کچری د علاقه غرب داو چې ستا کور ته سوګرای شي او ته ول سچې وبو ورکه او په دغه نیت دی ورکن دا بیا په اجرت کې نه راځي خدا اعلیٰ کی چلتا کی بطور اجرت دا کار کھولش پوچھ پہ مسئلہ دبل ملگر تپوس گئی چتا صبح سبق کی ہوئی چی معتزلہ دا یو گمراہ فرقرا منگ تد معتزلہ الگ تاریخ بیان کی چدا سوکھ دی او دا سنگ فرقہ دا اشت دے او کنا معتزلہ دا اصل کی فدی لگزان پو گئی حسن بصری رحمہ اللہ دئی ب درس کو او دئی پ درس کے بڑیر زیاد خلق ناستو یو پیرا پ درس کے یو کس الگی دو او د حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے تپوسو کو چ حضرت یو سڑی گنائی کبیرو کو لوی گنائی کو نو دے چکم دے نو مسلمان دے او کنا کافر شو نو حسن بصری سیب چ سو جواب ورکو نو داغین اڑوان دی د د په درس کې یو سړی ناستو داغه نوم دی واصل واصل اولګېد او هغه جواب ورکو وی چې کله یو سړی ګنای کبیره وکړو نو دې د اسلام د دایرې نه بهر شو او کوپر د دننه شوې نه دی چې دا خبره وکړه
حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ و تعوی چدا تسوائے چی او سڑے پو گناہ سر دے دائرے اسلام نہ خارجی نو حضرت حسن بصری سے دے سر باس ہو گئے بدی خبر بانی دب کی بیا نور خبر امرادن نکڑی پاگی و سرم حسن بصری سے باس ہو گئے نو حسن بصری سے آخر کی دا خبر اکڑا اعطا زالا عنا واصلو واصل زمنگ نہ ڈڈا اکڑا مقصد داو چی زمنگ کم نظریہ دا اہل سنت والجماعت نو واصل الگی دا داغی نے ڈڈا اکڑا سیٹ تشو نو اعطا زلا پمانا دا ڈڈی سر دے سیٹ تکی دلو سرا نو داغی نہ بعد بس دی پا سکا سان نال لو دا ملگری شو چی ملگری شو ان بس دی پا معتزلہ بانی مشہور شو چی حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ دیتا اعتزلہ لفظ ویلو نو داغی دا وجہ ندی مشہور شو بس بانی پا معتزلہ باندی او دغا معتزلہ چی بیاو دا دی عقائد داو چی دی بہر یو خبر فا عقل بانی تللا نو که یو خبر با دا دی دا عقل موافق وا نو دی با اغستلا او که کل با یو خبر دا دی دا عقل نخلاف وا نو دی با داغی نا انکار کو لکه دا سی دیر مسئلیشتے دی چی آغا زمنگا و ددی پا میابین کی اختلافی دی پا بنیاد دعا کلبانی لگا سنگا منگوایو کنا اللہ فرمائی فمن یعمل مثقال ذرۃ خیر یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شر یرا چاچی دو اندہ ذری مطابق نیک عمل کلی دابم اللہ تعالیٰ تلی چاچی لگ گناہ کلی دابم اللہ تلی یا بل زیگی رازی وندع الموازین القسط لیوم القیامہ د قیامت پر زبانی بمنگ تلی دین صاحب کی دو د دید پار چمنگ با عملو نہ تلو معتزلہ و بوی عمل تلل نشی داغی وجہ دادا یو سڑی من سکن د دیدا بسنگ تلی منگوز داری در سکو دا بسنگ تلی یو طالب ذکرو کو دا بسنگ تلی دیوی دا تلل نشی ذکر تللو د پار جسم پکار دے او دا عمل چکم دین د دی جسم نشتے دا عرض دے نن خو اللہ پاک اگئی تدا خبر پو جدید سائنس کم ثابت اکلا کچھر نن معتزلہ وین دخپل با منسر ملگری کی دل تاسو گو رئی بٹائے والا یو زمیدار کا کارے انو لارشی بٹن وی بلب بل کی علی کا بٹائے چکم دن دور گرم شوی دا دڑا دین روستو کا ہاں دا دی بٹائے دا گرمی او تللا و کوین تللا ہاں دا جماعت کی گڑائی لگی دی دی پاکی کرائشی نن چې کم دی نو 40 سینٹی گریڈ گرمی و چلی دلا دا گرمی و تلل شوا کو نه تلل شوا ته ډاکټر لور شي ډاکټر تاله یو ترمامیټر په دی خلو کی دی او دا سراویلی ولکه ستا خو 103 تبا دا ستا دا بدن دا ټرمپیچر اغه و تلو کو وی نه تلو دک شانتی بلا سیزونه دا سی دی چې اغا جسم نه لري او بیام تلل کیږي جسم یې نشته بیام تلل کیږي نو دا رنگی معتزله چو اغی با دا گمراه خبری کولی چی دا اغی دا عقل مطابق با کما خبر و نابی منلا او چی دا عقل نبا خلاب و نابی نمنلا نو دا دا معتزله دی او گمراه فرقوا اوز دی زمانه کشته او کنه انو اغا معتزله خوص نشته لیکن پا جدید شکل کی او فرقه اوسو موجود دا چی اغی تا دا معتزله و عقاید اغی خپل کری دی جدید شکل کی اسم یو فرقہ موجود دا چه داغی سر او بانی چکم دے جاوید احمد غامیدی دا غامیدی یو فرقہ دا اسم دی وقت موجود دا چه داغی دیر سیزون پا عقل بانی موقوف دی دا دا دی بانی دے او دا پا یو جدید شکل کی دا او آغا دا معتزلو والا خبری اغی خپلی کری دی او آغا سوچون او پی کرونی دی با هر حال دا دا معتزلو تاریخو بس دی دعاو کئی اللہم لک الحمد کلہ ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله لا إله إلا الله الملك الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم أستغفر الله العظيم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيت ولا مبتلا الا عافيتا ولا مظلوما الا نصرتا ولا موتا الا غفرتا ولا ولدا الا اصلحتا ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره يا لك رزقا الا قضيتها يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين الله تزمنا رضاشي الله زمنا سبق قبول ومنظور كي دي سبق بركات من لراكي
الله مونږ له استقامت راکی الله د دین خدمت را نوالي مونږ په قران شریف باندې پوهږي الله زمونږ د عقیدو اصلاح کی د باطل عقیدو نه مونږ وساتي د اهل سنت والجماعت په صحیح مسلک باندې مونږ روان کی الله زمونږ او د دې ټولو په ژوند کې خیر پیدا کی استقامت را لرا کی الله د ناکار خلکو د شر نه موسادي بیماران ته دعاو کې الله ول صحت ورگی مردگان ته دعاو کې الله دې تبخنو کی او